اوس د دې موقع په مناسبت د خپل مختصر خیالات زموږ سره د شریکولو لپاره یو داسې شخصیت له دعوت ورکوم چې هغه هر ځل زموږ د دې درود پاک د مقابله چې کوم د اهتمام د پروګرام دی په دې کې ډېر په کثرت سره هغه او د هغه طلبه او د هغه خپل خپلوان درود پاک وي. دې ځل هم یو نیم کروڑ کرته هغه درود پاک ویلې دی. په ډېر ادب او احترام خاص کوم شیخ د قرآن عظیم الشان د تفسیر او د حدیث مبارک حضرت العلامه مولانا شیخ ضیاء الله جان هاشمی صاحب ته چې هغه تشریف فرماشي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أو إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. قابل احترام أكابر علماء كرام، أو خصوصا زمنگ استاسو پشريك باندي سید سند او مرشد قطب الاقطاب حضرت قاری بشیر احمد مدنی سے مدظ اللہ العالی، اور ډیر قابل احترام حاضر و مسلمانان ورونو، ما نمخ کی مولوی سے تاسو ته وضاحتو کو چې دا کم محفل او مجلس کې مونږ او تاسو راجمع یو، دا د ډېرو لویو فضایلو د هغې حامل او د هغې وړ مجلس دی چې یو طرف ته د الله تبارک و تعالی د مقدس کلام د قرآن پاک په ډېر ګڼ شمېر کې د هغې ختمونه دا الحمدلله په دغه عظیمه اداره کې په دغه خانقاه او مدرسه کې دا دغه ګلونو بچو کړي دي چې دا سپینې پګړۍ په سر دي او زمونږ استاسو وړاندې ناست دي او ایمانونه پې تازه کېږي د هغوی په ملاقات باندې. د یو قرآن پاک ختم حدیث مبارک کې د څلورو زرو نواله د شپېتو زرو پورې فرښتو تذکره شوې چې دا الله دې مجلس ته رالیږي، او د دوی یوه ذمه داري الله لګولي چې د دې مجلس اخره کې دا مسلمانان د رب العالمین نه څومره دعاګانې غواړي، نو تاسو دا شپېته زره فرښتې به رب ته دا درخواست کوئ چې ربه د دې خلکو دا دعا مرد کوه، دا قبوله کړه. نو دا دومره ګڼ شمېر کې د قرآن ختمونه، او بیا دا یو یو حافظ قرآن دا خو یو ختم نه دی، دا یو یو رکو یو یو سیپارا دا د سو سو ځله چې کوم دی اورولې ده.
نو دا پسونو پزرگونو دا قرآن پاک ختمون جوڑیگی. او بیا دا دوارو جہانو سردار جناب رسول اللہ مبارک باندے پدومر گن شمیر کے درود شریف ویل زویم چی غالباً دا با دا دغی عظیم خانقا پدے ٹول ملک کے دا با دا اغی خصوصیت وی چی پدومر گن تعداد کے دا دومر عظیم حدیہ و تحپا دا دوارو جہانو پسردار پا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے دبل زینبا دمر درنت وحبد درود شریف دا پیش نشی دا کم عظیم تحبا چی زمنگ استاسو درشت و دا ہدایت دا دی مرکزنا دا داغی خانقانا و دا غی سرا دا تعلق ساتون کو ملگرو دا طرف نا چی دا کم حدیان دا با حضور مبارک باندی پیش کی. او بیا محترم و عجزانو دا غا محفل و مجلس کی زمونگا استاس و مرشد و مربی دا غصر ملاقات و زیارت دا غی پا صحبت کے ناس تا قسم دے چھ دام دیر لوی سعادت دے زمونگا دا دے ملک مفتی عظم تیر شوے دے او یو عظیم تفسیر دا قرآن ام لکلے دے حضرت مفتی شفیع صاحب رحمہ اللہ اغلی کلی دی وی ما با کل کلا دا دے شاعرانو دے اشعارو باندے سوچ کو چی دوی کل کل دیر مبالغے کئی نو دا دے وچے نماوی چی امام شافعی سے بفرمائل چی ولو لشعر بالعلماء یزری کدا اشعار او شعر و شاعری علماء سر مناسب وا لبید بنن دا شعر و شاعری میدان کے زمان شاگردی کولا زکر دے کے بکلا بیجا دا یو سڑی دیر تعریفو نمراشی یو سڑے با دا تعریف مستحقی ابا تحت سراتم ارسائی ویدام ذہن او نو دا شانتے مال دا شیرم مخل راغے دا حضرت مولانا روم سے اغا فرمائی چی یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر صد سال طاعت بیریا. مولانا روم سے بوئی ویو ساعت ناستا یو سو سکنڈ ناستا دا ولی کامل پخوا کے دا دا سلو کالو دا بیریا عبادت نا بہتر دا ماوی دا سڑے دیر لوی سڑے دے دا تا خدا نسبتم نشم کولے چی دا با مبالغہ کری خو ذہن من پی نخلا سی دا چی که مطلق عبادتی یاد کرے وی سل کالا بیابم زما ذہن اخستے وی لیکن دے بیریا سل کالا عبادت یادئی چھے دے سلو کالو بیریا عبادتنا دے یو ولی کامل خوا کے او سو سکنڈ ناستا دا بہتر دا نو دے باندے زما ذہن نخلا سے دا او ندا دا دارلوم کراچائی پا دارو لفتا دا مسئلہ حل کے دا ندا پا دارو تحقیق او پا دارو الحدیث او پا کتب خانو حل کے دا ما دے دا پارا دا یو درد دل دا اغی لرون کے انسان او دارنگی یو ولی کامل خواتا علت با ورتلل غواری او دا غنب پدی زان پویا کول غواری ویزد کراچینا دا تانبون خانقاتا حضرت تانوی رحمه اللالا خپل پیر و مرشد للارما اغسر کین استم خبر اتره اوشوی ما تیوی محمد شفی سنگر آغلی بیا میں ورستوئے چھے حضرت دا شاعران دیر مبالغے کئے ما تیوے سنگا میں لکا مولانا روم وئے چھے یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر صد سال طاعت بیریا ما تیوے محمد شبی دا شیر در تزسم اویم ماوی جیتا سوئی سمو آئے زخو شالشم چھے دا غلطے احساس دا زمان حضرت تا او دا زمان مرشد تا اوشہ نوی ما تا حضرت تا نوی سے پوئے چھے دا شیر سم دا سے دے چھے یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از لک سال طاعت بیریا چھے دا دا یو لک کال بیریا عبادتنا بہتر دے محمد شبی دا سل کال دیر کم دی وی زمان خپون از مکو تختی دا مائی چھے یا خدایا زمان ذہن سل کال ناخستل مرشد او شیخ میں
یو لاک کال بیر یا عبادت یاد کا وی زغلے شم ما تیوے ذہن دے پہ نخلاسی گی ما نجی ذہن میں پہ نخلاسی گی ما تیوے دا قرآن تفسیر دی اولی کا ما آو جی امیلی کا ما تیوے تا پا دی قرآن کے دا حضرت آدم علیہ السلام او دا شیطان قصہ دا کڑے دا کندے دا کڑے ما جی کڑے میں دا ما تیوے دے شیطان دا خود سمر عبادت کرے ما جی دمر دمر عبادت کرے ما تیوے دے پا عبادت باندے بچ دخپل ایمان بچ کا دخپل عبادت بچ کا ما نجی بچ نکا ما تیوے نہم پارکے دا بلعن بے دے باہورا واقعہ ذکر شوے دا بتا لکلی دا سمر عبادت کرے ما جی درے سوکالا عبادت کرے دے مستجاب الدعوات کر زیدلے لیکن درے سوکال عبادت باندے دن اخپل عبادت بچ کا نیخپل ایمان بچ کا دا کپر پا حالت کے بلعن بن باہورا دے دا دنیا نا اخرت تلال ما تیوے دا برسیسا واقعہ دا دے قرآن کے کرے ما جی کرے میں دا سمر سوکال عبادت کرے ما دمر عبادت کرے وی دے عبادت داغ ایمان بچ کا ما نجی دا کفر حالت کے دا دنیا نلال ما تیوے یو لاک کال عبادت سل کال عبادت زر کال عبادت بیریا دے کے دا گارنٹی دا ما پیدا نکا دا قرآن و دا حدیث دا مطالعے پا نتیجہ کے چہ دا بستا ایمان بچ کی دا بستا عبادت محفوظ کی البتہ دا حدیث و مطالعہ کے درے احادیث و درے روایات دا ما دا رسول اللہ دا سے پیدا کری دی کہ دا دے ولی کامل پلاس کے لاس ور کے او دسر صحبت کے اللہ با دے عبادت محفوظ کئی اللہ با دے ایمان محفوظ کئی وی دا دا بے حقی روایت تے چہ ہم رجالم لا یشقا جلیسهم دا دا مشکات روایت تے ہم القوم لا یشقا جلیسهم دا دا بخاری روایت تے چہ ہم قوم لا یشقا جلیسهم رسول اللہ فرمائی دا اغا خلق دی دے سر ناس تکون کے دا اللہ تبارک و تعالی دا بدبخت کینا دا شقی کینا ما تیوی تا دا شقاوت ستر جمع دے خپل تفسیر کے کڑے چھ پمن ہم شقیوں و سعید ما چھ بغیر دا ایمان نا دا دنیا نا آخرت تلارشی نوی دا دے ولی کامل پلاس کے لاس ورکول او دا دا صحبت دا با انشاءاللہ تعالی ستا دا عبادت تحفظ کئی ستا دا ایمان تحفظ بکئی دا دین علاوہ عبادتنا اگر کبیر یادی اغی سردہ گارنٹی نشتا لہذا نن کمونگ بخاری ترسیگو نن کمونگ مسلم ترسیگو نن کمونگ ترمیزی ترسیگو خوچداد سی ولی پلاس کے لاس ورنکے قسم دے کد بخاری در سنا دا پیدا در لدر کی من سردے اٹک و حضروں کے پدے بادر باندے یو دیر میں شیخ دا دل تپروت دے دا دے حضرت شیخ زکریہ دا ترمیزی شیخ دے مولانا عبد الرحمن کامل پوری دا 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 گئی بابا دا دا غد ترمیزی شیخ دے دا دے روے او دا گئی بابا با فرمائل وی حضرت شیخ زکریہ بوے چی عبد الرحمن کامل پوری نہیں یہ پورے کامل تھے حضرت مولانا عبد الرحمن کامل پوری حضرت تانوی تا خط لکی وی حضرت میں کئی سال سے بخاری شریف طلبہ کو پڑھاتا ہوں لیکن اپنے من کے اندر اوہ چیز نہیں پاتا جو کہ اصل مقصود ہے حضرت تانوی ورت فرمائی وی مولانا عبد الرحمن چھٹیوں میں تانبون آ جانا انشاءاللہ او گوہر مطلوب آپ کو عطا کروں گا لہذا محترم و عزیزانو حضرت تانوی مفتی شفیع سبزی داغ پلاس کلاس ورکی مولانا خیر محمد جالندری داغ پلاس کلاس ورکی مولانا عبد الرحمن کامل پوری مفتی حسن ما طالبانو توی چھ پا دی ملک کی دا کمی لوئی ادارے دا علم دا دارلوم کراچے پا شکل کے روان دا نو دا دا حضرت تانوی پلاس کے دا مفتی شفیع دا لاس دا ورکول و برکت دے دا دی مولانا یوسف بنوری دا حضرت تانوی پلاس کے دا لاس ورکول و برکت دے دا دی مولانا خیر محمد جالندری چھ نن دا خیر المدارس ادارہ روان دا نن جامعہ اشرفیہ مفتی حسن
دا دغه ولی کامل پلاسو کې لاس چې کم دے سیب دا ورکا نو لہذا دا لوی سعادت دا قرآن ختمونم دی دا درود وردونم دی خود دا سی ولی کامل دا غب پا صحبت کے ناس تا او دا غب پلاس کے لاس ورکول دا بزمون دا قرآن دا دی ختمونو دا بزمون دا بخاری دا دی ختمونو او دا دغه درسونو دا حفاظت زامن انشاءاللہ تعالی دا دغا اولیاو دا صحبت چی کم دے سویب جوڑی گی اخیرانه خبر کوم بیا زخپل خبر ختموم حضرت شیخ زکریا رحمه الله اغلی کلی دی وی کم سره چه دا درود شریف کسرت کئی او کم از کم زر پیره درود شریف چی کم دے سیب دا وی نو محترم و عیزانو وی در انعاما دا زمونگ دا بزرگانو دا مشاهده نثابت دا دا با اللہ پچون که دی ویود کی دا درود لور کئی یو دا چه دا مدینه منوره او دا حرمین و سفر دا بے اللہ بار بار چه کم دے سیب نصیب کئی دوی مدا چه دا دوار و جہان و دا سردار دا جناب رسول اللہ مبارک ملاقات او دیدار دا بے اللہ خامخا دا مرگ نمخ کی پخوب کی نصیب کئی او درے مدا چه رب کائنات پا جنت کے دا کم محل او دا بنگلے انتظام دا دا پارا کرے دے دا دے درود پا برکت با انشاءاللہ دا مرگ نمخ کے پخوب کی دا اغی لقا او دا اغی ملاقات ورتکی ابل کان روجہ کے زد حضرت سیب سروما او دا قشبندی کے الحمدللہ اغی منت وزائب برا کول التا روزی متوحرے تا مخامخ مای حضرت دیر خون با اوکی نو التا سو وزائف را تراکل دا اس زد دی تیر میاش کے بیاتلم نو سہر دل تزا اغی لچے کم دے سیب رالما خدا صاحب کشف خلق دے قسم دے چی اغا کم سیراکلل اغا دا اغا زی سر مناسبو نو ال دا اغا عمرہ او دا طول خبر روانے وے لیکن دا دی پا اغا ورکلا چی ال تما تکم سکون و اتمینان و خوشحالی وا نو محترم و عیزانو دا صحبت او دا رنگ دا دغا خلق دا سایا پا من باندے دا دا رب کائنات یو عظیم نعمت دے رب کائنات دے دا دوی دا تمام خبر دا سایے او دا خیرون او برکتونا دا دی پا منگ او تاسو باندے قائم او دائم لری او دا ربط او تعلق دا دا عظیم خانقا سرا او دا دی عظیم حستی سرا دا دی طول عمر زمونگ او ستاسو دا نسلونو امچ کم دے مضبوط قائم او دائم لری و آخر الدعوانان الحمدللہ رب العالمین.